السلام علیکم د دیوا قدرمنو کتونکو لیدونکو واشنگتن ڈی سی نه زو وکیل خان یم نن د دیوا په دې فیسبوک لایو په دې خبرونه کې مو خبرې ترې بکو د هغه ماشومان سره کوم چې دا وخت په لاهور کې دی یو ټورنمنٹ لپاره کرکټ ټورنمنٹ لپاره دی دغه ټورنمنٹ د زلمی فاؤنڈیشن لخوا را جوړ کړی شوی دی او دغه ټورنمنٹ مقصد وایي د کیږي چې ماشومان جینکی هغوی مطلب هغوی ته لوب سره سره هغوی خپلواکه کول خود مختاری او خود دغه حساب سره خبرې وړاندې کول یا دا ورته ښودل دي. زلمی فاؤنڈیشن او دغه شانتی په لاهور کې د امریکا کونسلګری په مرسته باندې دغه ټورنمنٹ را جوړ کړی شوی چې پکې د لاهور سره تعلق لرونکي او د خیبر پختونخوا د لرې پرتو سیمو سره تعلق لرونکي جینکی ماشومان په دغه ټورنمنٹ کې په دغه کرکټ په میچونو کې برخه اخلي. اوس دا وخت موږ سره هم د لاهور نه د دغه ټورنمنٹ کې برخه اخیستونکي دوه لوبغاړي او ورسره د هغوی کوچ سلما فیز بیبي د اسکایپ په لیکه باندې په دې خپرونه کې په دې پروګرام کې مېلمانه شوي دي. ورته په خیر راغلی وایو، ستړی مشه. به ورته وایو سلما فیز بیبي، تاسو ټولو ته په خیر راغلی وایو، ستړی مشه. ډېره مننه کوم ستاسو چې ډیوې ته وخت ورکوئ، راسره خبرې ترې کوي. اول خو راته دا ووایه چې په لاهور کې نن ستاسو ټورنمنٹ او میچ هغه څنګه چلو، دغه راته لږ ووایه. زموږ اوریدونکو ته وایي نني ټورنمنٹ په اړه، نني میچ په اړه باندې د ماشومان چې کوم تاسو بوتلي دي هلته کې لاهور ته. زه سلما بیبي دا وایم چې نن ننی د ننی میچونو په اړه راته ووایه، د کومو کومو سیمو نه تاسو طالب علمان بوتلي دي، سټوډنټان هم بوتلي دي لاهور ته. صحیح د کمو کمو سیمو طالب علمان دي سره چې په دغه ټورنمنٹ کې په دغه میچونو کې برخه اخلي. د خیبر پختونخوا کم چې زلمی فاؤنڈیشن کم پریس ریلیز جاری کړی دی یا مطبوعاتو ته چې کم خبر جاری شوی دی، پای کې ویل کیږي چې د لرو پرتو سیمو ماشومان دي او هغوی پکې برخه اخلي. د کمو کمو سیمو طالب علمان دي تاسو سره؟ صحیح. تاسو سره دوه طالب علمان دوه لوبغاړي هم ناست دي، زه به غواړم چې دوی سره هم خبرې اترې وکړم. اول خو دوی راته خپل خپل نومونه ووایي چې او دوی د کوم سیمې سره تعلق ساتي، دغه دې راته ووایي. کائنات تاسو د کوم ځای؟ پېښور یې. څنګه ته محسوسېږي نن چې کوم دی دغه ټورنمنٹ کې دغه میچ کې تاسو برخه اخیسته، څنګه ته محسوسېږي؟ ښه ختم. او ته پخپله بالر یې، بیټسمین یې، څه کې په کرکټ کې کم مت کې تکړه یې؟ ښه بیټسمین یې. نن د میچ کې چې برخه واخیسته څو رنزونه دې وکړه؟ نن دې څو رنزونه میچ کې د چیر برخه هغه څه سور انزونه دی وکړل؟ زه خو تیز لګیم او کله دی نتیج شوم کیدی چې بیا د مایکروفون پکې ضرورت نی او ډایرکټ زما آواز ضرورت دی. خو خیر بیا هم زره کائنات نه تاسو کوم مې کائنات تاسو رنزونه نه نکړل په دغه میچ کې چې کوم تا میچ نن کوو سور انزې وکړل؟ ها ډیر سمځه رنزونه زه یادومه رنزوم سور وکړل. کله دی ډیوایس ز فکر کوم چې تاسو سره عباس ولاړ وي، خو کې زب عباس سره خواست کوم چې دی ډیوایس आवाज لګتی اس کی تاسو ته आवाज تیز درځي. عباس سیب کړه سره خوا کې ولاړ زب عباس سیب ته ریکوست کوم چې دی ډیوایس چې کوم ډیوایس تاسو موږ سره دا وخت لایو وي چې دی आवाज تیز کی تاسو ته आवाज درځي. ها سمه ده. ما را کائنات نه تاسو کو چې مې کائنات نن په خپل دغه میچ کې دوی چې دا ویځ خبرس مې نه ما نو سو رنز وکړل په دغه میچ کې نه. ها دا بل ما شوم چې ناست دې ته براچم د دینوم سره دا ما تخکاریم نه پوره. خو خیر د دینوم سره دا کم زیاده. ها جویریا، جویریا له پښتو نه ورځي، جویریا پښتو نه بول سکتي.
خو اردو وی سی او جویریا چې کم نه جویریا تو څنګه جویریا کو کیسه لگ رہا ہے آج مطلب یہ لاہور میں جا کے وہاں ٹورنامنٹ میں مطلب اس کا حصہ بننے کا صحیح بہت خوشی محسوس ہوئی سلمہ بی بیستا سو طرف تر آزم تاسو کوچ ہے دا دی لوبغارو دا دی معشومانو سہت اہداف تی پیخور زلمی دا زلمو پاؤنڈیشن اگوی خدا وائی چی دا دی سرا دوی دا معشومان امپاور کول غواری وطلا خپل حکون نے خبر ول غواری اگوی تا واک اختیار ور کول غواری او دا شانتی دا امریکا دا کونسلگری پا مرست بانے دا ٹورنمنٹو نکی گی تاسو پخپل دا یو کوچ پا حیث بانے دا اہداف تر لاسکی گی پا دی کی میں دے ٹورنامنٹ چکم اہداف ہوں کم ٹارگیٹس ہوں اگر تر لاسکی کی تاسوین ہے دیو کوچ پہ حیثہ دیو استاز پہ حیث بانے تاسوین ہے کم ٹارگیٹ چھو کم ہدف چھو اگر تر لاسکی گی اصل دے دا کم اس دا کیم پہ سنے ماشو بانے دا بزی دا ہم چھو دیو سے دا سے اس دے دا لیمیٹڈ ٹائم دے بارا ہونا دا مندارین چھو چھو سمندر پہ پوزر کی بندو لرو پرتو علاقونا دا لرو سیمونا دا سٹوڈنٹان طالب علمان تاسو راوستی دا راتو اج دا یو سکول طالب علمان دی صرف دا پیخور دا سکول دی کنا دی کې دا چار صدی مردان ثوابه یا دا سی لرو پرتیج را خیبر پختونخوا زلی دی چترال او آغا طرفونو تغم پا کلو شو دی بل طرف تراشو دیر اسماعیل خان هنگو کنا دا یو سکول طالب علمان تاسو راوستی دی ایونٹ دا او د دین علاوه چې کم نه نو دا سي مطلب دا رقم ایونتونه دا به جاری وي تاسو سو ویلی شي وي دی یو کوچ په حساب باندې تاسو چې دا به دا سي په نورو سیمو کې په خصوصي توګه د خیبر پختونخوا نور ضلع چې کم دي دا هغه کې هم بلا ماشومان دي نو هغه آیا دا ایونت براسي په نورو ضلعو نه به هم طالب علمان پکې راولې کنه بس دغه پورې وا محدود وا نه ان شاء الله څنګه چې زلمی فاؤنڈیشن والا کلا اندر کوڈی نمبر 17 نمبر 19 نمبر 3 نمبر 3 یادا کی دا کشان چی انشاءاللہ مونگا ہم تیل چی نکونا ہم بہم چکم مونگا چی انشاءاللہ کاو کی نمبر کی نمبر اس دکی آگا اور نوے ماشمان نوے تین نمبر آگی چی ولی چی دا NCA کا اور پاکستان کے لیے بہت طرح اطلب کو کی دا ماشمان یا دا ہر پلیئر خواہش چی آگا NCA کا اوبا تکی کرم لاؤش صحیح سمدا او په جنکو کې په خصوصي توګه په خیبر پختونخوا کې پښتنو جنو ذکر زکوم غواړم د کرکټ اړخته روجان یا کرکټ لوبو کې برخه اغستل څومره زیات په دې وخت کې موجوده ہے موجوده وخت کې چې تاسو وینئ پښتنو جنکو کې ماشومانو کې هغوی د کرکټ سره څومره مینه لري کرکټ سره خیر ټول پښتانه مینه لري خو بیا هم چې کم نه نو په کولو کې تاسو څه ګڼئ چې څومره دې اړخته جنکو ته اجازه ورکړي کیږي چې کرکټ برخه جوړ شي دا راته لګو ہے د یو کوچ په حساب باندې سلمہ بی لو پراپر پلاننگ نشتا جو سوچ نشتا چې لګو دې نه از ا کوچ به زه کم ګیم دی وار نو چې نه دا هغه شل قسم دی نه دی نو هغه مو دبا نو هغه مو دبا نو هغه به دې دا لګا کې په کې په زدا مو نه چې لګو دې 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 کوی په هغه کې دوه ما دې سره کوم مشران هغه هم توجه نه ورکړي نو زبر زمي فاونډیشن د دې پروګرام کې باندې جاری دا
صحیح خا تاسو وایئ چې ایکسپوجر یعنی د لیدنه یا قتل چې کوم مطلب یو سړی په خپلو سترګو باندې څه وویل نو هغه ډېره زیاته زده کړه کوي. نن تاسو نیشنل کرکټ اسوسیشن یا دغه شانتي په هغه سټیډیم کې هلته کې تاسو لوبې وکړلې، د ماشومان راغلل، لوبغاړي راغلي وو. دا زموږ اوریدونکو لیدونکو ته وایي چې نننی د نننوي ټورنامنټ د نننی ایونټ په وخت باندې د پاکستان د کامی ټیم کم کم لوبغاړي موجود وو دغه هلته، او دغه جینکو د حوصله افزایۍ لپاره څوک څوک راغلي وو؟ دین لپاره د زلمی کمپیوټرز زلمی چل وهاب ریاض او کمران اکمل د ټول کابل او ورسره د ان سی ای چې څومره کوچ زو اغلین دا د زلمی فاونډیشن د ټول کابل نو د ماشومان سره د یو سیشن واره چې چا سره په ټول کابل کار او چا سره باندې اکشن باندې کار او چا سره د دې باندې بیا یو فند لپاره د لګښت میچ کې د خپل صحیح سمه ده. زه به غواړم ستاسو چې کوم منیجر دی د زلمی فاونډیشن د پرمختیا چې کوم منیجر دی عباس صاحب، تاسو سره که خوا کې ولاړې زه راغلی یم دوه پوښتنې کول غواړم که مخامخ وي تاسو سره نږدې وي. عباس صاحب عباس صاحب په خیر راغلی، ستړی مه شئ عباس صاحب، زما غږ ګرځي تاسو ته. ډیره مننه کوم ستاسو، اول خو د دې مرکې د دې خبرو مطلب د دې په دې کې د مرسته کول ستاسو ډیره مننه کوم. زلمی فاونډیشن یا دغه شانتي پېښور زلمی دوی د ځوانانو د رابیدارولو لپاره دغه شانتي د لوبو د پرمختیا لپاره خپلې هلې ځلې کوي، او نننۍ چې کوم ټورنامنټ و د خیبر پښتونخوا د یو شمېر ضلعو نه تاسو طالب علمان راوستي دي دغلته لاهور ته، او هغوی لوبغاړو سره میلو کړل. دا راته ووایه چې اول خو موږ ستاسو د کوچ صاحب لخلې هم اوریدل چې د دې اهداف څو، خو زه به غواړم د منیجر په حیث باندې تاسو مرا ته ووایه چې د دې هدف څه دی، د دې میچونو هدف څه دی، تاسو تر لاسه کول غواړئ؟ وکیل پای ډیر مننه ټول نه پیلا تاسو دا مکم نه راځ په دې ماشمان د پاره، او نن موږ تاسو سره ستاسو پر پروګرام دی کوم کې تاسو عباس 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 ډیر په معذرت کله غون تر مخ کې چې زمونږ اوریدونکو لیدونکو تاسو وویني. عباس لایک صاحب دا وخت موږ سره د اسکایپ په لیکه باندې هم په دې مرکه کې ملما ده. ها عباس صاحب ډیر مینه وکیل بھائی چې تاسو موږ ته موقع راکړه چې تاسو په پروګرام لای په شو خبرې کوو، تاسو سره دا خبرې شریکې کوو. سلما تاسو کې ډیره خبرې وکړي په کرکټ کوه دا سپورټس د سپورټس مین او سپورټس مین بالکل چې سمره مغه بیسیک رائټس دي دا هغه په هغه سره باندې کوی نو موږ وایو چې زموږ دې زله دا پروجیکټ چې زلمی فاونډیشن مقصد هم دغه دی چې وکیل بھائی چې موږ دا ځوانان چې کوم دې دا چې کوم زموږ نوې کله دا موږ مخه ته په ستر کې باندې راوړو، او بیا زموږ څنګه د جغرافي ډیویژن ته دا دی چې هغه موږ د دې لپاره سپورټس یو ټول استعمال کوم چې د هر چا فیورټ دی، هغه ماشوم دا او هغه ماشوم دی دا هغه ټول لپاره دا کرکټ یو یا مطلب سپورټ هر کس هم دی هغه دې یو ټول دی چې په هغه باندې هغه غوړي چې هغه کېل دراشي چې هغه هغه دراشي نو اوبویسلی میدان تر تاسو سره تاسو په دغه چوکې تاسو سره فزیکل فیدنه رغه کیږي کرنسی کې خدای نه علاوه چې کوم دی منټل چې کوم هغه دغه دی کانفیډنس دی مو دا وایي نو هغه هم تاسو سره رسی دي. زموږ د دې کیمپ د ټول غټ مقصد دا و چې دا موږ د نیشنل کرکټ اکیډمي د پاکستان د بورډ او یو چینل کانسلټ په تاون سره کړی و زه دا چې موږ د ټول ایډیا دا و درې وایي دا ری دیس کول وایي چې هغه د وومن امپاورمنت لپاره کار کوي چې یو ویژن او یو ایډیا و موږ ټول یې را سره دې شو او او دا یو ایونت چې موږ په لاهور کې او بیا زمونږ د ماشومان د سمردي انډر 14 چې دی نو هغه د پارا د دې ایونت کو د دې یو انګیجمنت کو چې دا خپل د دغه بهر تراو چې او هغه زیرو مو چې کوم کې نېشنل اکیډمي تاسو نېشنل تهران چې کومي ها پاکستان د وومن ټیم کې د شي سلمان د غلط کناس د دې نېشنل اکیډمي چې کډیر خټ ډریول کړه د دې سپورت سیکړي دی نو هغه ته دا کې رپورت سپر نن سلمان زکه کو ناس صحیح امید دی غته چې کجې سي ماشومان یې کې ټیلنټ ټیم دا غیلا مقور صحیح او هغه د سکارشي په دې سي انوایرنمنت کې هم کې چاګي تاسو انټرنیشنل پلیران ګیم ته نو دا یو انسپیریشن دی، یو کانفیډنس بیلډینګ دی،
او داګي د پاره د ټول غټي او اپورتونټي صحیح ها عباس عباس وخت بالکل کم دی ماستر پشمار سلور منټه پاتې دی په پروګرام کې خو د کی تاسو یو لفظ بل استعمالوي چې د زلمی فاونډیشن او د امریکا د کنسولګری په مرسته باندې کیږي دا راته وای امریکا زلمی فاونډیشن او امریکا د کنسولګری دغه پارټنرشپ په دې اړه راته لګوي جی ها اصل کې چونکی تاسو په د پاکستان او زمونږ لکه د دې ملکونو په منځ کې چې کوم ریلیشنز دي نو هغه که تاسو خیال وکړئ نو مختلف قسمه نړیوالې سپیکولیشنز دي خلک یو څو یا بل څو بلکې دلته کې کوم د دې کنسولټ وګورو کاغه په لاهور کې دی کاغه په لاهور کې دی نو هغه غواړي چې هغه د دې ځوانانو ته په دې ماشومانو ته په ستر کې باندې ستاسو په پیدا کې چې هغه د دې ملک ته بهترې ته باندې نو اګي یو خیال او زموږ څنګه لکه موږ په پاکستان د هغه ماشومان او د دې لپاره د شروع نه لګي مختلف کالج نو کړی دي وکیل به تاسو ته پته ده د مدرسو نه والا تر د سکولونو پورې د سکولونو نه والا تر د کلب لیول پورې د کلب نه ماشومان پورې د جن کو نو څنګه د اګي یو غوښنه او زموږ د هغه ویژن سره د کېدو خبره یو شان دی او یو شان دی د لاس چې کوم دی چې کنسلټ دی چې راځي چې وزه کارو نو په هغه خاطر باندې موږ راځو شو او دا کار چې کومونو الحمدلله ډېر بهترین سپمن به صحیح ټول خلک په کتري دي صحیح دا یو څه زه دا خبر کول غواړم چې وخت او کې پایلټ دې د ماشومان د کریج لپاره د دې پیرنټس لپاره د دې ټیچرز لپاره خبر کوم چې دا دا خپل په ماشومانو لپاره یو دسي تاسو ماغول کې یو پرمیشن یا یو قسمه د کول او اپورتونټی راشي او هغه ویل کول د تاسو یو ماغول جوړوي نو هغه پیرنټس ګریټ دي هغه ټیچرز ګریټ دي چې خپل ماشومان سره کومه بالکل هغه پیرنټس او هغه استادان عظیم دی لوی دی چې د خپل ماشومان او رهنمایي کوي او خپل ماشومان ته داسې موقع برابر دی پلوټ لو کې زیو ته پوسټ ول بل غواړم د دین اړوند دی تاسو مدرسه لیک سو دغه شانتي نور لیکونه هم کړی دي هغه لیکونو چې کوم اهداف او کوم ګټې وي یعنی په خلق لوبو اړه تراول او دغه خبره مار جاوید نه هم ته پوسټ را جاوید ماته ویلې چې جاوید افریدی صاحب ویلې چې د لوبو د لارې ترهاګری ختمي دي شي د لوبو د لارې او سیمه کې امن راتي شي آیا دغه هدف تر لاسه کیږي کنه کته د کم چې نه بالکل څنګه چې تاسو وی وکیل بای په خپل باندې د دې هغه نائب منیس هم دغه دی چې تاسو مطلب ته تاسو پورې چې صرف واحد جاوید افریدی صاحب او د زمو چې کوم دا فاونډیشن شو داغي هغه کور کار هم دغه د ټول د اډیوکیشن نو ولا تر د سپور نه او اراوند د کلینټر چې دینو تاسو یو انګیجمنت تاسو ته او هغه خپل دا داغي هغه کانفیډنس شي او هغه ټرست بیل شي نو ما په خیال د دینه وکیل به یو بل رټ پوز نشي صحیح ډیر مننه کوم تاسو د سلما بیبي د شانتی د کائنات بیبي او سردا بل ماشوم چې ناست دي هم مننه کوم باخه زما جویریا مننه نو میر شو بخنه غواړم او د شانتی عباس لایک سپ تاسو هم ډیر مننه کوم تاسو د زلمی فاونډیشن د پرمختیا د کارونو منیجر یې او د شانتی سلما بیبي د نننی د ټورنمنت چې کوم کوچ تا د دې د ټیم مشرک وی ډیر مننه کوم تاسو د ټول یو جهان مننه خوشاله اوسه ډیر مننه ډیر مننه رمن اردن کو هم داوا د نن نزی دغه مرکه تاسو کتل د عباس لایک صاحب سره سلما بیبي سره او د شانتی کائنات او جویریا سره د زلمی فاونډیشن او د امریکا د کنسولګری په مرسته باندې په لاهور کې راجو کړی شوی دغه ټورنمنت چې دغه ماشومان نه یا چې کوم د دوی د سوال سره کالو کوي ماشومان چې لاهور ته بوتلی د لاهور د لری د اوبخې د خیبر پښتونخوا د لری پروتو ضلع څخه چې دوی د کامی لوبغاړو سره ملو شي دوی ایکسپوجر وشي او دوی شزونه په خپل سترګو باندې ویني دغه شانتی با د دوی د کلا کوم کیږي زه وکیل خان تاسو نه اخلم اجازه چې چرته هم یې نو خو وختونه ولري دل ویلا پامان.